بل شاو خوان پرک شنو ولې د امنیت نه پر ار سړی ته جلا جلا ګور تلاشی په دغه ګور او په دستور تلاشی کو ګور چې خطرې سړی نه یا خطرې سړی ما بین سره نه سمجه چې ولای د خطرې خلکو د پر ولای د پر ولای دا خو چې دی دا وایېدله چې پر موږ بمبار وکړي شهیدان سوله دا ما راواخیستې د شپخانې ته مو وړی وو د علاج دپاره علاج نه وسو پاچا وکړي اوس مې دلته یشیم و هلته مې نسو وړی لار مې نسو پیدا کولی اوس مې د مجبوریت دپاره دلته کښېښوویه چې بس دلې مې معنا وسپاري پلار مې هلته وایي د اوس هم پروت دی چې راایستلی نسو Вот, мать, дай, давай, давай, давай.